السلام علیکم جګرانو کتونکو، زه یم تاسو کوربا سلیم الله خان د جذبه او اراده او نوې پروگرام سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. په دې پروگرام کې زمونږ سره میلمانوي هغه ځوانان چې هغه ډیر په کم وخت کې یو داسې مقام حاصل کړی وي چې د هغه مقام د لپاره د ډیر زیات مهنت او وسایلو ضرورت وي. هم په دغه سلسله کې نن چې زمونږ سره کم میلمه دی سکندر زیب خان، دوی هم په ډیر کم عمر کې ډیر زیات خدمات دي او په ایجوکیشن حواله سره هم دوی ډیر اچیومنت کړی دي، نو موږ به د دوی طرف ته ورځو او خپل پروګرام آغاز وکړو. سکندر زیب خان، که تاسو موږ ته خپل تعارف وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلیم صاحب، اول خو ستاسو د ټیم د پیغام ټی وی چې کوم ټیم دی د هغوی ډیره شکریا ادا کوم، ستاسو شکریا ادا کوم چې مالم په خپل پروګرام کې بلنه راکړله او زه دلته راوغوښتم. زه به جی خپل تعارف داسې وکم چې زما نوم سکندر زیب خان دی. زه د فاټا د باجوړ ایجنسۍ سره تعلق ساتم او زما د ایټته پورې چې زما کوم ایجوکیشن دی د ایټ کلاسه پورې هغه ما په پېښور کې حاصل کړی دی. بے میٹرک او ایف ایس سی چې کومه دغه ما د ابتآباد نه کړی ده، بے دغه نه مخکې د فردر ایجوکیشن لپاره چې کوم دی زه اسلام آباد ته لاړم. اول ته ما په میس کمیونیکیشن کې ګریجویشن وکړو. تاسو جی ذکر وکړو د ماس کمیونیکیشن، نو څنګه تاسو د فیلډ خوښ کو ماس کمیونیکیشن؟ چونکې پاټا علاقو کې دې ته ډېر کم رجحان وي، ځکه چې زیاتر سټوډنټان داسې وي چې هغه یا خو میډیکل ته کوشش کوي یا انجینیرینګ سایډ ته ځي. بیا تاسو څنګه رالی دی فیلډ؟ سلیم صاحب، تاسو ډېر ښه کوشچن وکړو. د انسان او د الله اراده یوه نه وي. په ژوند کې داسې ډېر واقعات راځي چې انسان کول یو څه غواړي خو الله پاک دغه لپاره یو بدل سوچ کړی، هغه لار یو بل شان ته اختیار کړي کومه چې الله غله خوښه کړي. زما خو خپل اراده چې کومه وه د فردر ایجوکیشن لپاره یونیورسٹی ته چې زه کړه تلم او ما ایډمیشن کوم، زما آی آر او پولیټیکل ساینس طرف ته اراده وه. خو چونکه ما چې چرته خپل ایډمیشن کول غوښتو هلته زما ایډمیشن ونه شو، بے از اے سیکنډ آپشن ما ځان سره خپل دا ساتلی چې یاره زه به میس کمیونیکیشن طرف ته ځم. نو چونکه چې هلته زما ایډمیشن ونه شو زه میس کمیونیکیشن طرف ته لاړم او په دې سوچ باندې لاړم چې دا د جرنلزم یوه شعبه ده او جرنلسټ چې کوم دی تاسو ته پته ده د هغوی د معاشرې په هغه تاریخ پهلو چې کومه دی د هغه په ګوته کېدو کې د جرنلسټ یو ډېر غټ کرداري د معاشرې چې کوم ایشوز دي، کومې خبرې دي، کوم چې ولس ته مخامخ کول پکاري، د کوم چې حل طرف ته تلل پکاري. نو په دغه سوچ باندې په دغه جذبه باندې زه میس کمیونیکیشن طرف ته لاړم. خانجی که داره تو وی پا چونکه تاسو ذهن بل سایڈ تاو بیا ایک دم چینجز رالا فیملی خو تاسو بده که رکاوٹ نو یار جیز بیوه دا خبر رو کم زمانگ ده پشتون کمیونیٹی دا روایات تی چه کلم یو الگ تعلیم حاصل ای یا کو میل یو کو فیمیلی نو د کور د طرفه د مشرانو له طرفه په هغه باندې څه نه څه پرشر خامخای چې یاره تاسو میډیکل طرف ته لاړ شئ یا تاسو چې کوم دی انجینیرنګ طرف ته لاړ شئ. خو الحمدلله زما والد صاحب چې کوم دی هغه یو ډېر آزاد سوچ والا انسان دی او هغوی د ژوند په هر قدم باندې زه سپورټ کړی یم زما په نیکو ارادو کې زما په پازیټیو سټیپس کې. نو د کور والا طرف او زما د مشرانو له طرفه خو زما سره مکمل سپورټ وو او انشاءالله زه مخکې دا تمه لرم چې زما په پازیټیو سټیپس کې به د هغوی زما سره سپورټ وي انشاءالله. تاسو یو خبره وکړله چې پولیټیکل ساینس سایډ ته ستاسو رجحان و چې موږ به دې سایډ ته به زه خپل تعلیم جاري ساتم، بیا دا هغه چې اونه شوه نو بیا وروسته جرنلزم سایډ ته څنګه، ځکه چې پاټا کې که موږ وګورو نو دا یو یونیک شان به زه ویم چې دومره رجحان دې سایډ ته نشته، ځکه چې مستقبل یې دومره ښه ماته دا نه ښکاري چې د پاټا کم دلته جرنلستان دي یا دغه دي، نو هغوی د خپل پیډ نه هغه شان مطمئن نه دي. زه خو باج سلیم صاحب د خپل ځان دا خبره وکړمه چې زما جرنلزم طرف ته تلل زما سوچ دا و، چونکې تاسو ته پته ده زما تعلق د فاټا سره دی. په فاټا چې کومه دره ډېر کرایسس څه مخامخ ته دلته ډېر بحرانونه دي، ډېرې مسلې دي. نو زما خپل سوچ دا و، زما اراده دا وه چې دا فیلډ زه جوین کړمه، نو زما سره به چې کوم ډېرې تعلیم یو پوهه راشي او د هغه پوهې په بنیاد باندې به زه د خپل سوسایټي چې کوم ایشوز دي، چې کوم میجر ایشوز دي، کوم بنیادي ایشوز دي، د هغه په حل کېدو کې او د هغه پر مخکې کېدو کې به انشاءالله زه خپل یو رول ادا کوم، خپل یو کردار ادا کوم.
او زما د سی جاب طرف تم څه اراده نه و. بل تاسو خبره وکړه چې دلته د جرنالیزم فیوچر نشته دی، نو زه په دې خبره کې تاسو 100% اګری ما. زموږ چې دلته کوم صحافي برادری دا چې زموږ چې کوم جرنالیسټس دي هغه د ډیرو ستونزو سره مخامخ دي. هغه کې یو ستونزه دا ده چې دلته زموږ کوم جرنالیسټ چې کوم دي هغه چې کوم ټي وي چینل سره نیوز چینل سره افیلیشن سايتي او دا غوی د لپاره کار کوي، نو هغه فری آف کاسټ لګی دی. هغوی ته چې کوم دی دا غزنه څه پیمنټ یا څه چارجز اس قسمه داسې څه دغه غوته نه ملاویږي، نو هغه فری آف کاسټ لګی دی. په کار ده چې دا غوی د لپاره هم داسې څه سوچ وکړلې شي، ځکه چې هغوی هم کور لري، هغوی هم بچی لري، هغوی هم یو په معاشره کې خپل یو حیثیت لري. نو په کار ده چې هغه مقام او هغه عزت هغوی ته ملاو شي. بل د دې نه علاوه سلیم صاحب خبره داسې ده چې زمونږ تاسو ته پته په فاټه کې ایشوز څومره زیات دي، تاسو په خپل هم د دې خاورې سره تعلق ساتئ او بیا د جرنلزم د فیلډ سره تعلق ساتئ. دلته چې زمونږ ډېر زیات ایشوز دي او د هغه ایشوز په هایلایټ کې دوه کوم زمونږ صحافیانو ته ډېر زیات مشکلات دي. دا هغه وجه ده چې زمونږ دلته کوم نظام امپلیمنټډ دی د اف سی آر په شکل کې، هغه نظام تاسو ته دا اجازت نه درکوي چې تاسو د علاقې خپل هغه مین او میجر ایشوز هایلایټ کړئ. او په هغه کې غټ رکاوټ چې کوم دی زمونږ پولیټیکل انتظامیه ده، چونکې انتظامیه چې کومه ده هغه زمونږ دا ټوله علاقې ارغمال کړې ده. او په موږ باندې یو داسې نظام دی چې یو خود ساخته نظام په موږ باندې امپلیمنټډ دی. نو په دغه په مت کې چې کوم دی زمونږ صحافي برادری چې کومه ده زمونږ د علاقې ایشوز هغه شانته نشي هایلایټ کولی، ځکه چې هغوی کور لري، هغوی بچی لري، هغوی بیا په مختلفو طریقو باندې تنګیږي، هغوی ته مسئلې پیدا کیږي، نو هغوی ځان روزي پیدا کوي، هغوی ته بیا مشکلات دي، هغوی ته بیا مسئلې. نو په دې وجه باندې چې کوم دی زمونږ صحافي برادری بعضې ایشوز په هغه طریقه نشي هایلایټ کولی، او دغه دا وجه نه ده چې هغوی دا غواړي نو هغوی دا غواړي چې د غریب ولس ایشوز موږ را مخکې کړو او ګورنمنټ ته په ګوته کړو او د هغوی لپاره موږ کمپین وکړو. چونکې د پولیټیکل انتظامیه را طرف هغوی ته به مشکلات پیدا کیږي، ځکه چې پولیټیکل انتظامیه هرگز دا نه غواړي چې زمونږ د سوسایټي ایشوز او زمونږ د سوسایټي کرایسس چې کوم دی هغه په داسې یو پلیټفارم باندې هایلایټ شي چې هغه سلوشن طرف ته لاړ شي. بس حجی دا خبرام زما ذہن کې راځي مونږه چونکه دغه بعض شروع دی د جرنلزم ریفارمنټ یا د صحافیانو، نو زمونږ دلته رپورټنګ هم ډېر ګرانی، ډېر بیکورډز ایریا ته تللی او هغه بیا رپورټ کول یو بیا په دونه مشکل سره مونږ یو رپورټ تیار کړو، دغه بیا چې دا کله مونږ فارورډ کوو ادارې ته هغوی هم هغه شان ریسپانس نه یي کوم چې ډسټرک لیول باندې یا پنجاب شو سندھ شو نور مختلف علاقو ته ورکوي. نو دا هغې سم لکه مایوسی نه پیدا کیږي. بالکل جی، دا تاسو ټیک خبره وکړله. تاسو چې دلته کوم رپورټنګ کوئ، زه په خپله وانم الکترونیک میډیا تم کینما، زه سوشل میډیا تم کینما، نو ما خو چې د اوسه پورې څوم نم د خپل علاقې په ایشوز باندې تاسو ته رپورټ جوړ کړی یا د علاقې نور څه راغونډي په هغه باندې چې تاسو کوم رپورټس جوړ کړی او هغه په ټي وي چینلز باندې کله آن ایر شوي، نو هغه په داسې ټیم کې آن ایر کیږي چې په 4 بجې 4 PM یا 5 PM دا داسې ټایمنګ دی چې دا زیاتره خلک بلکې په دغه ټیم کې چې څه کوم جابز والا خلک ته هغوی په خپل ورکینګ هاورس کې یا نور د هغوی داسې مصروفیات دي چې هغوی په دغه ټیم کې د الکترونیک میډیا یوز دونه نه یو، نو هغه په داسې ټیم کې هایلایټ کیږي چې هغوی ته ډېر کم خلک ناست دي او هغه هغوی ویني یا د هغوی نه خبر شي یا هغوی ته پته ولګي چې رایو. زمونږ په ملک کې داسې یو ایریا شته چې هغه ته فاټه وایو، هلته دا مسایل دي، هلته دا خبرې دي. نو زه په دې خبره کې ستاسو سره بالکل اګری کیږم، زمونږ طرف ته هغه شان توجه یا هغه شان ته زمونږ ایشوز هایلایټ کول په الکترونیک میډیا باندې نشته، کوم چې ډېره زیاتره مایوسه ده. موږ صرف دا چې بس دا بریکنګ نیوز دی یا دې ته زمونږ د لپاره چینل ویټ کوي، نو لازمی خبره ده چې یو بریکنګ نیوز موږ ورکوو، یو ریسکیو زیته زو هغه کوونه په کار ده چې کوم زمونږ نارمل پیکیجز دي چې دا هم شامل شي. دا ټیک خبره ده جی، تاسو بالکل ټیک وایو. اصل کې جی دا مسله چې کومه ده په اصل کې د ګورنمنټ د طرفه ده، ځکه چې موږ ته خو ایشوز صرف د الکترونیک میډیا نه دي، موږ ته نور هم ډېر داسې ایشوز دي چې په هغه کې ګورنمنټ چې کوم دی زموږ چې کوم بیسک رایټس دي موږ د هغوی نه محروم ایستو، موږ د کوالټي ایجوکیشن نه محروم ایستو، موږ د هیلتھ فیسلټیز نه محروم ایستو. زموږ یوت چې کوم دی هغه د ان امپلایمنټ شکار دی، دلته روزګار نشته دی، دلته چې کوم دی چاته د تعلیم مواقع نشته دی، د ښه صحت چې کوم دی فیسلټیز نشته دی. نو چې ستاسو د ملک یوه طبقه چې کومه ده چې هغه تاسو ته بار بار وایي، لکه د فاټه چې کومه ده زموږ قبایل چې کوم دي هغه زموږ ګورنمنټ ته بار بار دا خبره کوي چې موږ ستاسو د وجود حصې استو، موږ ستاسو د ملک حصې استو، د دې ملک په امن او استحکام کې زموږ د مشرانو قربانیانې دي، زموږ قربانیانې دي، تاسو موږ خپل کوي، تاسو موږ خپل زړه ترانیز دی کوي.
خو سٹیٹ بار بار منګله دا تاثر را کوي، بار بار منګله دا امپریشن را کوي چې تاسو زمنګ د وجود حصہ نه استئ، تاسو چې کم دې د پاکستان حصہ نه استئ، تاسو د آئینی پاکستان حصہ نه استئ. نو سلیم صاحب تاسو ماته ووای چې منګه ته بار بار دا تاثر را کړی کیږي چې تاسو پردی استئ، تاسو د ملک حصہ نه استئ. نو زمنګ یو په کوم طرف ته ځي؟ زمنګ خلک په کوم دلدل کې گیریږي؟ آیا موږ به احساس کمتری طرف ته ځو کو نه؟ سنځي خو تاسو چې څنګه ذکر وکړو، زما یو سوال ذهن ته راغی، لکه فاټا کې خدا مسلې وهرال دی، او دغه مسلې په ایجوکیشن سایډ باندې هم ډېرې زیاتې دي. بل تاسو ته تعلیم ذکر وکړو، دا به کې زه ام اډ کوم چې تاسو په پېښور نه بیا د بټ آباد نه یا د مختلفو دغه نه، لکه د تاسو د فاټا ایریا نه بار چې کوم دی خپل تعلیم جاری ساتلی دی، نو په دې فاټا کې چې کوم دی په تعلیم په مات کې لکه دې کې څومره مسلې دي، سټوډنټانو ته څومره مشکلات مخې ته راځي، او آیا چې یو کس خو وس کیږي هغه بار خپل تعلیم جاری وساتي چې کوم دلته موجود سټوډنټان دي د فاټا، د دې مستقبل ته تاسو څنګه ګوري؟ تاسو ډېر ښه کوشچن وکړو سلیم صاحب. داسې خبره ده، زما خو د فاټا نه بار ایجوکیشن حاصلول هغه خو ډېر کلیئر کټ خبرې دي، هغه تاسو ته هم پته ده زمونږ سوسایټي د دې لپاره فټ نه ده چې دلته دی یو طالب علم کوالټی ایجوکیشن حاصل کی، یا دغه په یو ښه تعلیمي اداره کې چې کوم دی سبق ووایا. تاسو ته پته ده په 2003-2004 کې دلته ملیټنسی شروع شوله، دلته طالبانایزیشن شروع شو، نو دلته د دې ملک فضا چې کومه وه هغه شان پاتې نه شو، امن پاتې نه شو، د خلکو هغه کم سوچ چې و د خپل یوت مستقبل لپاره، د خپل یوت لپاره خلک هم ډېر زیات مایوس شو. نو په هغه ټایم کې بیر دیز نه خلک چې کوم دی آی ڈی پیز شو، دیز نه لاړل پېښور ته، د پاکستان نور مختلف سیټیز ته، د خپل بچو د ښه مستقبل لپاره، د خپل یوت د ښه مستقبل لپاره، ځکه چې یو انسان هم دا نه غواړي چې زه د خپل بچي پرورش په یو داسې معاشره کې وکړم چې دغه نم سباله یا طالب جوړ شي، یا سباله هغه په یو داسې غلطو ګوتو کې لاړ شي چې د سټیټ او د ملک خلاف استعمالیږي. نو زما د ملک فضا د باجوړ فضا غ شانته نه و چې ما دلته ایجوکیشن حاصل کړی وي، زما مشرانم کنسرن وو، هغوی تم تحفظات زمونږ د مستقبل په حق لبانې، نو په دې وجه باندې چې کوم دی زه لاړم ما خپل ایجوکیشن ټول بار حاصل کړو. بل دلته چې کوم سټوډنټس دي، تاسو د هغوی د مسلو ذکر وکړو چې هغوی ته کوم ایشوز در پیش دي، نو هغوی ته خو چې ډېر زیات ایشوز دي په ایجوکیشن په مات باندې. اولنی خو د ټولو نه غټه خبره دا راځي چې دلته کالجز کمې دي، سکولز کمې دي. زمنګا کرنٹ ایم این ایس ایپ چکم دے اغوی چکم دے دو کالجونو منظوری کړي و، یو د برنګ د پارا، یو چکم دے د زمنګا د سلار زو د پارا، خو دا اغوی چکم دے د اوسه پوری هیڅ قسمت پته ونه لګی د لا نه چکم دے غ پلین ولس تر مخه ته شو چیر زمنګ دا پلین دے یا څه ډډ لاین یا څه ټایم فریم چر دے ټایم پوری بدا کالجونو چکم دے په وجود کې راغلی او پاکه زمنګا ځوانان چکم دے ایجوکیشن حاصل کړي. بل دا سره سره ګټی چران منګو ګورو نوم ډیر کمې دے په یو کلاس کې 200-300 صرف بلډینګ ودرول خونی دی، صرف انفراستراکچر بلډ کول خو نه دي. انفراستراکچر تاسو بلډ کوي، هغه ته د سټاف ضرورت دی، هغه ته د ایکسپورت ضرورت دی چې هغه مشینری وچلی، هغه په سکول کې چې کوم دی خلکو له ایجوکیشن ورکی، ایجوکیشن ته پرووایډ کی. نو بلډینګ جوړول خو ډیر آسان کار دی، په بلډینګ چې کوم مقصد د پاره جوړیږي هغه مقصد ته رسول، هغه مقصد ته رسیدل دي. نو ستاسو دا خبره جی بالکل بجا ده، په خپل زبانه چې بلډینګس خو جوړیږي، کالجز خو جوړیږي، خو هغه ته سټاف اویلیبل نه دی. بل جی و خبره زده کوم چې زمنګ په بار چې کوم یونیورسټیز دی، په کے پی کې یا په پنجاب کې یا زمنګ چې نور کوم پروونس دی، الته زمنګ د فاټا کوټیم چې ډېرې زیاتې کمې دي. ما ته خو دا ټیم ایگزیکټ فیګر نه دی معلوم، خو زمنګ د فاټا چې څومره یوت ته یا څومره سترنت ته، نو کمپیر ټو اغه سترنت زمنګ چې کوم کوټی دی ډېرې زیاتې محدود دي. هغه باندې هغه ته اپلای ډېر چې کوم دی ډېر سټوډنټس کوي، خو چې کوم دی هغه ډېر زیات لیمیټډ دي. نو په دې وجه باندې زمنګ زیات تر یوت چې کوم دی هغه د کوالټی ایجوکیشن نه محروم دی، او هغه په ان امپلایمنټ په دلدل کې مګیر دي. بالکل جی، تاسو جرنلزم ڈپارٹمنٹ سره تعلق ساتئ کہ زمونږ د دې ځنه څو خواهش هم کې هغه هم غواړي، نو هغه د پاره بار تا غو به هغه فاینانشلی سپورټ هم غواړي، دا هم غواړي هغه مشکلات دي چې تاسو د لوکل ډول باندې یو سټوډنټ لارج او هغه تل تا ایڈمیشن ملاو شي. نو بعضی خلک چې کوم دی په سکالرشپ باندې هغوی لاړ نه شي، یا د هغوی مارکس دونه را نه شي چې په هغه میرټ باندې هغوی نه پوره کیږي، نو بیا چې کوم دی هغوی ته مسلې هغوی په سلف باندې تللی نه شي، چونکه چې هغوی د داسې بیکګراؤنډ سره تعلق ساتي چې هغوی دونه وس نه لري، د هغوی فاینانشل سټیټس دونه نه چې هغوی چې کوم دی په ښه یونیورسٹی کې یا په ښه انسټیټیوشن کې چې کوم دی کوالټی ایجوکیشن. بل جی، دا سټوډنټان هم شته چې هغه په سکالرشپ باندې شوي دي، خو هغه بیا هم دومره کمزوري دي فاینانشلي چې هغه د ګاډي د تلو راتلو کرایه شو، او هلته چې کوم د هغوی ایکسټرا کوم اخراجات دي هغه هم نشي برداشت کولی، بیا بالکل لکه هغوی ته سکالرشپ نه وي، وداؤٹ سکالرشپ نو هم دا مسله ډېره زیاته گمبیره ده. سم خیال دی، د دې لپاره څه کول غواړي، څه کوششونه پکار دي؟
نو جدا خو ډيري و سيريس ايشو د څنګه چې ما تاسو ته مخکې ویل زمنګ به یو چې کوم دی دا غوي مسله خو اډيوكيشن هم دی خو د اډيوكيشن سره سره ان امپلويمنت هم دی نو کوم د سټ سټپس واغستل شي د ګورنمنت طرفه دا سټپس غوي لا غستل په کار دی ماست غستل په کار دی غوي دا سټپس چیر یو زمنګ د فاټا یوث چې کوم دی غلطه لاړه غلطه اډيوكيشن حاصلې د اډيوكيشن سره سره کو غوي ته جابس خ پرووایډ کړلې شي یا غوی ته چکم دې امپلویمنت پرووایډ کړلې شي د اډیوکیشن سره سره چکم دې غوی بخپل کور لم یو د روپۍ پیدا کوي غوی چې کوم اډیوکیشن ایکسپنسز دي دا غوی غوی باغی پخپل باندې چکم دې دغه کوي دا پخپل به ایڈجسٹ کوي پخپل باندې باغ خپل اډیوکیشن ایکسپنسز پورا کوي او پخپل کور والا باندې به مغنه بوج کیږي هغه پخپل ذمہ داری د خپل اډیوکیشن د خپل لایف الته چې دغه کوم ضرورتونه دي هغه ټول باغ برډنز بټول هغه پخپل باندې چوتای پخپل کور باندې باغ بوج نه جی ګرانو کتونکو زمونږ پروگرام روان دی تاسو ګورئ دا به همدغه شان جاری وي دا خبره ترې به مونږ کوو خو اوس یو وړه شانتي د ماخلو د مینې وروسته بیا راځو جی ګرانو کتونکو د مینې وروسته یو ځل بیا سکندر زیب خان زمونږ میلمه دی او دا غوی سایډ ته راځم زمونږ پروگرام به جاری سکندر زیب خان ذکر هم د ایجوکیشن دغه باندې ډېر وکړو د دې نه علاوه ستاسو څه اکټیویټیز دي کړې دې والې سم راته لږ ذکر وکړي سلیم صاحب تاسو ته خو پته زما والد صاحب چې کوم دی یو سوشل ورکر دی د باجوړ به یو قومي مشر هم دی نو سلیم صاحب زما ز خپل دا سوچ دی زما زه دا ګڼم چې الله انسان له څونه وسایل ورکي او هغه له څونه عزت ورکي نو هغه مره د غزي موارده چې هغه بیرته معاشرې لم څه وکړي هغه بیرته د معاشرې د سوشل ویلفیر د پاره هم څه وکړي نو زما خو پخپله باندې چې څونه د سوشل ویلفیر پروګرامونه کیږي یا زمونږ کم ټرسټس جوړ دي یا کم چې د سوشل ویلفیر ارګنایزیشنز جوړ دي هغوی چې کلم زه انوایټ کړی یم ما هغوی ته چېرته نه ده کړی زه هلته تللی یم ایز اے ګیسټ یا یو د عام غړي په حیثیت باندې هلته تللی یم او زما چې کم تعاون د هغوی سره جوړیږي یا زما کم حق جوړیږي هغه حق ما دا کړی دی انشاءالله زه مخکې زما دا اراده ده دا زما کمیټمنټ دی چې دلته ډېر زمونږ په خاوره باندې ډېر بې وسه خلک دی ډېر چې کوم دی کمزورې طبقه پرته ده زمونږ په فاټه کې بیا په باجوړ کې نو الله پاک کو انسان لا وسایل ورکي یا عزت ورکي تاسو به دا خبره اورېدلې په انګلیش کې چې وت ګریټر پاور بیکمز ګریټر ریسپانس ګریټ ریسپانسبلټی نو چې څونه الله پاک انسان له ورکي اقوم را دغه انسان حق جوړیږي چې بیرته معاشرې د پاره د معاشرې د سوشل ویلفیر د پاره مغوی څه کردار ادا کوي او څه وکړي نو چې تاسو د خپل مشرانو ذکر کوو حقیقت ته چې دا غوي د دې علاقې د پاره خدمات دي او په امد کې غوي خپل دغه رستو کړی دی خلکو خدمت ته ولاړ دي خپل ضرورتي رستو پرې خېدي تاسو به موږ دغه سلسله جاری ساتي چې د دې د پاره تاسو څه فکر دی بالکل جی زما 100% دا کمټمنټ ته چې زه د خپل باجوړ د پاره د باجوړ د سوسایټي د پاره د باجوړ د ځوانانو د پاره کوم چې زمنګ بے وس او لاچاره طبقه ده چې دا غوی د پاره زه قدم په قدم زه څنګه څه کنټریبیوشن وکم زه غوی ته څه ګټه خیر ور ورسوم زه غوی ته څه خوشحالي ور ورسوم زما دا کمټمنټ ته ان شاء الله ځکه چې الله پاک مال ډیر وسایل را کړی دی زما دا حق جوړیږي دا زه څه احسان نکوم په خپل ولس باندې دا زما یو ذمہ واری ده دا زما یو حق دی چې زه د خپل ولس بے وس ولس ته پاره او د خپل اولس چې کومه زما بے وسه طبقه ده د هغوی د سوشل ویلفیر د پاره چې کوم دی زه قدم په قدم خپل کنټریبیوشن هم وکم او خپل کردار هم ادا کوم تاسو جی د ویلفیر ټرسټ خبره وکړه یعنی فلاحي تنظیمونه تاسو مختلف داسې پروګرامونو ته ځئ او په هغې کې چې کوم کمزوري خلک دي د هغوی سپورټ کوئ په دې کې به زه ذکر وکړم تاسو یو فلاحي تنظیم شانری په نوم باندې هغوی پروګرامونو کې ما تاسو لیدلی هغوی سره تاسو خپل مالی امداد کوئ او هغه ماشومان سپورټ کوي چې کوم واړه ماشومان دي بې وسه بې سهاره ماشومان دي د هغوی د تعلیم دپاره د هغې دپاره کپړې بیگونه شو داسې مختلف دغه ورکوي داسې نور کوم تنظیمونه داسې دي چې د هغوی تاسو سپورټ کړی دی او د هغوی په دغه کې تاسو شرکت کړی دی یار سلیم صاحب تاسو ته خو پته در دی خاورو سره تعلق ساتي دلته ډېر داسې ارګنایزیشن دي ډېر داسې ٹرسٹ دي کوزه دغه نمونه غسل شروع کوم نو زما په خیال چې ټایم په پی ډېر ولګي شاینری ویلفر ارګنایزیشن ذکر تاسو وکړ دینه علاوه الهدا ٹرسٹ ته کوم چې په خار کې دی تاسو ته پته ده دینه علاوه چې داسې نور ډېر ارګنایزیشن دي داسې ډېر ٹرسٹ دي چې هغه چیریټی فاونډیشن دي نور دغه کې تاسو بالکل بالکل هغه څه زما د والد صاحب په خپل ځمانه هغه مرسته د تعاون دي زما په خپل ځمانه یو مرسته او یو تعاون دي نو
زما بلکې ستاسو رو پروګرام په توسط زما د باجوړ ټول صاحب حیثیت خلکو تم دا اپیل لې چې یاره زمونږ په باجوړ کې پسمندګي ډیره زیاته ده. عدالت چې کم دی نامحرومه خلک دی زیات تر، بے وسه خلک دی زیات تر. نو په کار ده چې دغه کم ارګنایزیشنز دي یا دغه چې کم ویلفیرز دي په کار ده چې دغه ستاسو خپل تعاون جاري وساتئ، ځکه چې دا غویم د باجوړ دی صاحب حیثیت خلکو ته سترګې دي. خو په خپل باندې خپل یو کوشش کوي، خپل یو افرت کوي، خو د دې سره سره چې غوی دونه افرتس کوي او غوی دونه کوشش کوي، نو زمونږ هم دا حق جوړیږي، زمنګ هم دا حق جوړیږي چې په دې معاشره کې د معاشرې د سوشل ویلفیر لپاره دغه ارګنایزیشن زمنګ خپل تعاون خپل مرسته جاري وساتو. د دې خوند تاسو ذکر کو یو ته موږ چې کم نوجوانان دي اکثر په دې ټایم کې بس خپل منډو ترړو کې سو گیمز او مختلف یو شوبو سره تعلق ساتي او پاره کې بيزي شي وي، دې طرف ته بالکل اډو خیال ناراضي بیا تاسو دا سوچ څنګه راغی چې د غریبانان خلک یا کم کمزوري به سهاره خلک ته دوی له سپورټ ورکوي؟ ما خو جی تاسو ته مخکې هم ذکر وکړو، د الله تعالی ډیر کرم دی په زما په کورنۍ باندې، زما په مشرانو باندې، بے سلیم صاحب زما فیملی بیک گراؤنډ هم تاسو ته معلوم دی، زما د فیملی هیسټری هم تاسو ته معلومه ده. نو ما تاسو ته مخکې ذکر وکړو چې الله په انسان باندې کرم وکړي او الله انسان له څونه ورکړي، نو اقومره دغه انسان حق جوړیږي چې بیرته معاشرې له چکم دی څه ورکړي، بیرته چکم دی د معاشرې بې وسه خلکو له څه ورکړي، د خپلې معاشرې د فلاح او بهبود دپاره څه وکړي. نو لکه ستاسو مشرانو چې کوم خدمات یې همدغه متاثره کړي او دا سلسله روانه. بالکل جی، زما د فیملی هیسټري هم دغه پاتې شوې ده، زما چې کوم مشران تیر شوي دي، کوم چې اوس حیات دي یا کوم چې وفات شوي دي، الله دې د خاورو سره وبخښي. دا غوم چې تاسو ته پته زما د فیملی یو هیسټري پاتې شوې ده، د باجوړ د ویلفیر دپاره، د باجوړ چې کوم دی د خیر خیګړې د کارونو په حق لبانې یو هیسټري پراته ده. نو زما د مشرانو هیسټري ماته مخې ته راځي، څو پورې چې دغه هیسټري ماته مخې ته انشاءالله زه به خپل علاقې د سوشل ویلفیر نه هیڅ چرم شاته نه شم انشاءالله. زیو خان، د سپورټ سره څومره نزدېکت ته شوق کوي؟ څه ګیم میمز کوي که نه؟ سلیم صاحب چې لوک ټین ایج ته چې زه لاړ شم، لږ شاته چې موږ لاړ شو، زما په خپله زه د کرکټ یو پلیئر وم او د کرکټ سره زما اوس هم شوق شته دی. خو اوس چونکې چې زه په سپورټس کې انوالو نه یم، خو د کتو د حده پورې مې شوق دی. بل دلته چې څو نم زمنګ ایونټس کیږي، غړ غړ سپورټس ایونټس کیږي، او څو ورځې مخکې هم زمنګ دلته پر اغان کې او انصاف کرکټ ټورنمنټ شوی، او تاسو په خپل هغه کې موجود وئ، تاسو دلته هغه کراؤډ هم ولیدو، تاسو د خلکو هغه جذبه هم ولیدله چې دلته سپورټس فالوینګ څومره زیات دی، خلک سپورټس خوښوي څومره. خو د بده مرغه او د بدقسمتۍ نه چې کوم دی، زمنګ دلته په علاقو کې د ګراؤنډز ډیر زیات کمې دی، یا چېرته څوک په خوړونو کې کرکټ کوي یا په کوڅو کې لګي، نو لکه هغه شانته پراپر ګراؤنډز دیو ته نه دي پرووایډ شوي چې چېرته هغوی کوم سپورټس اکټیویټیز خپل جاري وساتي، یا هلته په مازیګر کې خلک راغونډیږي، خپل ګیمس کوي، خپل سپورټس کوي. دلته چې ګراؤنډز ډیر زیات کمې دی، او زه خو به دا اپیل وکم کنسرنډ اتورټیز ته چې یاره دلته کم زمنګ د سپورټس په حوالې سره کمې محرومې نه دي په خلکو کې، یو خو چې خلکو ته ګراؤنډز پرووایډ کړلی شي. یو زمنګ په باجوړ کې د سپورټس په حوالې سره سلیم صاحب ډیر زیات ټیلنټ پروت دی، خو هغه ټیلنټ ته یو پراپر پلیټفارم پکار دی چې هغه ته پلیټفارم ته رامخې ته شي، چې هغه پلیټفارم هغوی ته میلاو شي او پولیټیکل انتظامیه د هغو سره خپل تعاون وکړي. نو زما په خیال زمنګ په علاقه کې داسې ټیلنټ موجود دی چې هغه ټیلنټ د پاکستان ټیم ته هم شیتلې، انډر 19 کم وسایلو کې، انډر 16 تم لاړل، انډر 19 تم لاړل، گریټ اے پورې چې کوم دی، نو زمنګ گریټ اے پورې چې زمنګ سپورټس چې کوم زمنګ دلته یوت ته، زمنګ په یوت کې ډېر زیات ټیلنټ ته وغو مخکې تلیم دي یو زی پورې. او چونکې زمنګ سپورټس پی سی بی هم تاسو ته پتره زمنګ چې سپورټس کم حال لري، هغه تاسو مخې ته دی زمنګ په سپورټس کې ډېر زیات کرپشن پیدا شوی دی، میرټ نشته دی، څه پراپر چې کوم دی د هغه لپاره څه پیرامیټرز نشته دی، بس سفارش دی، کور چا سفارش وو، د چا یو های اپروچ وو، هغه ټیم ته شینه نه وته، ګنې کو یو سړی په ټیلنټ باندې ځي یا یو سړی د خپل محنت بلبوته باندې چې کوم دی هغه ټیم ته ځي، نو هغه ته ډېر زیات مشکلات دي. هغه سلیم صاحب تاسو ته پته ډېره بهتره. بل چې نو د کرکټ ذکر موکو او حقیقت ته تاسو ډېرې بلنې راځي او زه دغه پروګرامونو ته څنګه چې موږ پلایي تنظیمونو ذکر وکړو، په هغه کې ستاسو خدمات دي او د هغوی سره تاسو خپل لاس اړوئ دغه شان د سپورټ سایډ باندې. هم نو صرف ستاسو دا تعاون څنګه کرکټ ستاسو وایي چې سر ټایم کې ما دا ګیم کړی هم دی او شوق هم دی سایډ ته دی، د دې نه علاوه داسې نورو پروګرامونو ته، یا فوټبال شو، والیبال شو، دې کې تاسو ایز اے ګیسټ ځئ یا د هغوی سره تاسو څومره کوآپریشن کړی؟ بالکل سلیم صاحب، زما خو مخکې تاسو ته ویل د باجوړ د خاورو چې کوم ځوانان دي دلته زیات تر خلک چې کوم دی هغه بلو میډل کلاس دی. نو ما خو تاسو ته مخکې وویل چې الله پاک مالا وسایل را کړی دي، مالې عزت را کړی دی، نو چې کلم زه یو
زما مرګری راغلی دلته یا زما د باجوړ د خاورې ځوانان راغلی دي، مالې بلنه راکړی د زین وایټ کړی من ما په غوی من سترګې نه دی پټی کړي، ما د غوی خپل تاونم جاری ساتلی دی او زه د غوی د حوصله افزایی لپاره او د غوی د اپریسیشن لپاره زه د غوی الته تللی مې، مالته مې د غوی سره ټایم هم تیر کړی دی، هلته مې د غوی سره ناست هم کړی دی. ان شاء الله کو زندگی وه او خیر زما به اوسه دغه تاون مخکېم جاري ان شاء الله. نظیب خان سیاست ته راځو، ستاسو والد صاحب تاسو ذکر وکړو چې هغه یو سیاسي د تحریک انصاف سره هغوی تعلق ساتي او یو سینیئر رهنما دی د تحریک انصاف، ستاسو څه خیال دی تاسو سیاست سایډ ته رجحان شته که نه؟ سلیم صاحب زمونږ په فاټا باندې په دې تیرو یو څو مودو کې حالات څه داسې رالل او مونږ د داسې کرایسیس نه تیر شو چې زمونږ چې کوم یوت دی هغه پولیټیکلی ډېر زیات اویر شو. صرف د ځان خبره به زه ونه کړم، بلکې زمونږ چې د فاټه څومره یوت دی هغه ډېر زیات پولیټیکلی اویر شوی دی، په هغو کې یو سیاسي بیداری را پیدا شوې ده او هغوی اوس هغه شان ته ساده نه دي پاتې شوي چې څوک به د اسلام په نارو دوکه کې یا بیا څوک د پښتونولو په نارو باندې دوکه کې. تاسو زما د والد صاحب خبره وکړه، زما والد صاحب د پاکستان تحریک انصاف سره تعلق ساتي او د دې نه علاوه یو قومي مشر هم دی. اوس د پاکستان تحریک انصاف د پلیټفارم نه چې کوم دی د خپل کلي علاقې او د خپل ولس خدمت کوي. نو زما خبره چې د کومه حده پورې د سلیم صاحب زه اول خو زما داسې څه سوچ یا داسې څه اراده نشته دی، زه د پاکستان تحریک انصاف یو ورکوټی شان ته ورکړې یم او زه د دې ورکوټی ورکر چې زه یم زه په دې سټیټس کې ډېر زیات خوشحاله یم. دا کوم کار چې زه کوم ایز اے ورکر د یو عام ورکر په حیثیت باندې په پارټۍ کې زه په دې کې خوشحاله یم او زه په دې باندې فخر هم کوم. بل سلیم صاحب زه دا ګڼم چې په انسان کې یو ټیلنټ یو په انسان الله یو صلاحیت ورکړی، نو هغه ته د عہدو ضرورت نه یو. پښتو کې زمونږ یو متل دی چې نور په ګوته نه پټیږي. نو زما په خیال چې په یو انسان کې صلاحیت وي، په یو انسان کې کیپیبلټیز وي، ایبلټیز وي، نو هغه انسان چې کوم دی هغه شاته نه شي پاتې کېدی، نو هغه ته د عہدو ضرورت شته. بل زما سیاست ته د راتلو خبره تاسو وکړله، نو زما خو داسې څه سوچ یا اراده نشته دی. خو ان کیس زه چرته ما په سیاست کې قدم کې خودوم، نو سلیم صاحب دا خبره تاسو یاد ساتي چې زه به په پیراشوټ باندې هیڅ کلم را نشم. زه به انشاءالله د خپل والد صاحب انفلوئنس هیڅ چرې استعمال نه کوم. که زه سیاست ته راتلم زه به په خپل محنت باندې راځم، زه به په خپل هارډ ورک باندې راځم، زه به په خپل افرټس باندې راځم، زه به په خپل سټرګل باندې راځم. زه به هیڅ چرې په پیراشوټ باندې یا په یو خود ساخته زه به مسلط کېږم نه انشاءالله په دې پارټۍ باندې. زه به په یو داسې روټ زه به داسې ورلار اختیاروم، زه به داسې روټ اختیاروم چې په ما باندې به انشاءالله کو زه پاک ټیم کې زما د هرې پارټۍ سره تعلق ان شاء الله. زما خو دا کمیټمنټ دی چې د مرګه پورې به زما ان شاء الله پاکستان تحریک انصاف سره تعلق وي. خو کو زه په هغه ځای کې هر چرته ومه زما پارټي زما مشران زما کشران ټول به په ما باندې فخر کوي ان شاء الله. نظیب خان د یوت حوالو سره خبرې اترې روانې دي، د سیاست خبرې اترې مونږ وکړې. یوت مستقبل چې کوم د فاټه یوت دی، د دې مستقبل تاسو څه ګورئ؟ یاره جزیر دې مستقبل په دې اوس کرنٹ سچویشن کې په دې موجوده حالاتو کې زه ډېر زیات خوشحاله یم، زه ډېر زیات مطمئن یم. زما په یوت کې چې کوم شعور راغلی دی، زما د یوت چې کوم رول دی نن سبا تاسو ته به پته وي چې زمونږ فاټه یو یوت جرګه جوړه شوې. فاټه یوت جرګه کوم چې مختلف چې کوم پولیټیکل سټوډنټس فیډریشن دي یا نان پولیټیکل فیډریشنز دي، د هغوی ځوانان چې کوم دي هغه خپل ټول پولیټیکل ډفرنسز چې کوم دي کوم د هغوی په منځ کې چې کوم اختلافات دي هغه ارتې سایډ ته کړي دي او د خپل علاقې د حقوقو جنگ کوي او رامخکې شوي دي. نو د فاټا یو جرګې کردار ستاسو مخې ته دی چې باقي د فاټا ځوانان کوم کردار ادا کوي، د فاټا ځوانان څومره اکټیو شوي دي، هغوی څومره چینج راوستي دي، هغه څومره پولیټیکلی اویر شوي دي. نن سبا په ګورنمنټ باندې هغو کوم پریشر ارتولی دی چې یاره موږ د خپل بیسک رایټس راکړلی شي، خپل سیاسي آئینی جمهوري حقوق دې موږ راکړلی شي. زه خو جی د فاټا د ځوانانو نه ډېر زیات مطمئن یم، شکر الحمدلله. زه په فخر کوم نن سبا چې هغوی کوم کردار ادا کوي، بے خصوصا جی به د فاټا په حوالے سره چې څونه کردار ادا کیږي، نو بے به زه خصوصا د باجوړ خبره وکم چې زمونږ د باجوړ سره کوم یو تعلق ساتي یا کوم زمونږ ینګ جنریشن دی هغه ډېر زیات اکټیو دی. هغوی الته په مختلف یونیورسٹیز کې اعلیٰ تعلیمونه حاصل کړو، هغو ایجوکیټډ خلق دی، هغو پولیټیکلی اویئر خلق دی، هغو بولډ خلق دی، هغو کانفیډنٹ خلق دی. نو هغوی چې کوم دی ډېر یو زبردست رول پلے کوي لګی دي او زه د فاټا مستقبل د فاټا د یوت مستقبل ډېر زیات روښانه اینما او زه دا تمه او دا امید لرم ان شاء الله چې د فاټا ځوانان چې کوم دی او د فاټا ینګ جنریشن چې کوم دی ان شاء الله هغه به د فاټا او د قبایلو په خاوره د انقلاب سبب جوړیږي ان شاء الله. دا زما یقین دی او دا زما امید دی ان شاء الله. کنزی خان تاسو تعلیم چې بار حاصل کړی دی او اکثر لکه الته پستر سټوډنټس د ډیسټریکټ سټوډنټس پاتې شوی، دا شان وسره په کې د فاټا نمائندګي هم شته په
سبا کومنګ ورو تاسو ذکر وکړو واقعي چې ار یو یونیورسيټي او ار یو کالج ته چې کوم دی هم زمنګ د فاټا د سټډنټان الحمدلله رسیدلی دی او غوړه صحیح کړی دا څومره فرق دی دا غوی په تعلیمي دا کې او زمنګ د ذہانت ته تاسو څنګه د فاټا سټډنټان کم لیول باندې دی دا ډېر زیات ډیفرنس لري ځکه چې هغوی په کم سوسایټي کې پاتې شوي دي هغوی ته هیلث فیسلټیز شته هغوی ته د ایجوکیشن کوالټي ایجوکیشن فیسلټیز شته هغوی ته هلته ښه جابس شته د هغوی په داسې معاشره کې پرورش کیږي چې هغوی پر امنه معاشره وي هلته چې کوم دی نیگیټیو ایلیمنٹس دونه نشته کمپیئر ٹو زمنګ سوسایټي چې کوم ذهني طور ریلیکس دي ذهني طور ریلیکس دي اغوی کام دي اغوی چې کوم دی پیسفل طریقه باندې خپل ژوند دلته تیری غټه خبره جي د پیس تا الته پیس ته دلته پیس نشته په دی وجه باندې د اغه خلکو ذهنونه چې کوم دي زمنګ ذهنونه چې کوم دي په هغه کې ډیفرنس څنګه شته دي او تاسو ردی مخکې زمانه د یوت کوېشن کو وس په دی وس ټیم کې زه ډیر زیات پر امید یم ځکه چې زمنګ یوت چې کوم دي اغه بالکل د فاټا اغه پکچر یې بالکل چینج کو د فاټا چې کوم پوزېټیو ایمیج وو د فاټا چې کوم نوم تله او خلک وېریدل چې دا بدل قسم خلک زمنګ چې د معاشري چې کوم اخلاق خه اخلاقيات زمنګ چې کوم پوزېټیو خبرې وې زمنګ د معاشري چې کوم اغه خه پهلو اغه ټول ارسي زمنګ ټول پاکستان تم پکو تکړو ټول دنیا تم پکو تکړو نو زم د اپینینس چې د خلکو کوم دي د فاټا په اړه کې یا د خلکو کوم نظر چې کوم دي هغه کې زړه زړه لوی چینج نه مزه چې په خپل باندې ما په اسلام آباد کې سبق وځو په یونیورسيټي کې ومنو زما پریزنټیشن یو کړی په اف سی آر باندې هلته ډېرو خلکو ته پته نه وه چې وټ از اف سی آر اف سی آر وایي څه تا فاټا د کم نظام نه لاندې ژوند تیری فاټا کې خلکو ته کم مسایل در پیش دي نو رو اوس یو ډېر غټ چینج را روان دی سلیم صاحب او دا چینج به سټپ بای سټپ راځي دا داسې اکدم هم نشي راتلی او زما زه دا ګڼم او زما دا سوچ دی چې د دې امیج په چینج کېدو کې او د اوپینینس په چینج کېدو کې زمونږ د یوت ډېر زیات غټ کردار دی او دا کردار به انشاءالله مخکې هم جاري څنګه چې تاسو ذکر وکړو یو سوال زما بلم ذهن ته راغی په یونیورسيټي لیول باندې یقینا چې د فاټا سټډنټان ډیر اکټیو دي او دی خپل مسلې او خبره دومره هایلایټ کړه چې فاټا یا خو چا پیژندنه او یا نن په داسې سټیجز باندې دا چې په یو غټو غټو چینلو باندې او په دغه باندې چې کوم دی په هغه باس روان دی انټرنیشنلی لیول روان دی چې یاره دا څنګه چې زموږ نظر او څنګه چې سوچ او هغه شان نه ده او زمونږ کوم سټډنټان دی د یوت حواله سبا خصوصا نو هم ډیر تعلیم یافته او ډیر انټیلیجنس دی نو په دې حواله ستا سو په یونیورسيټي لیول باندې د دوی د فارس आवाज چت کړي دی یا داسې سمو خر اغلی تاسو ته کنه یره جی دلته چې زمونږه تاسو ته پته دی فاټا یو جرګې اوس یونټ یونټي جوړې شوې دی یونټس ټول ټری په مختلفو جنسینو کې چې زمونږه دا کم کمپین چې دی دا ان ٹی ایف سی آر کمپین چې زمونږه کم دی چې د دې ایف سی آر د ریپیل کې دوه لپاره د ایف سی آر د ختمې دوه لپاره چې زمونږ ځوانان کم راجمع شوي دي نو د فاټا په سطح ماته تاسو ته خبر وکړه چې جنسینو په سطح باندې چې کم دی په فاټا کې هم جرګې جوړې شوې دي د هغه جرګې سمجي زما مکمل تعاون دی او د هغه جرګې غړي چې کم دي هغه د فاټا سټوډنټس ته چې کم مسایلي یا کمی مشکلات یې هغه ته هغه چې کلم راوتی دي بار ته د خپل حقوقو د اواز رچوتې د خپل حقوقو اواز د چوتې دوه لپاره او په هغه باندې چې کوم دی نظر ثانی کولو لپاره یا خپل مشرانو ته خپل مطالبه ور مخکې کېدل هغه کې هغه سه په هر ټیم کې ولاړې مزید په یوزي کې منی مشاته شوه او ساسره پروګرام په ترو باندې موږ غوښتل دا میسج ور کوم چې د فاټا د ځوانانو سره د فاټا د ینګ جنریشن سره به زه ان شاء الله د خپل حقوقو په جنگ کې قدم په قدم ان شاء الله ولاړې ما بل جی د فاټا سټوډنټس حواله سم خبرې وکړو مختلف یونیورسيټو کالجونو کې دوی تعلیمونه حل تحصیلې یقینا چې په یو ځای کې څوک پاتې کیږي هلته مشکلات هم راځي د دې لپاره داسې څه ورک شته د فاټا یا یو تنظیم یا کابینې په مختلف کالجونو کې یونیورسيټو کې چې هغه ته کوم مشکلات او کومې مسالې راځي نو دا بیا هغه سپورټ کوي بالکل جی دا بالکل شته دی زمنګ د باجوړ ډېر زیات نان پولیټیکل اورګنایزیشنز دی باکه بزتا ستې څو نمونه میات کوم چې یو ال فاټا سټوډنټ فورم دی د دې نه علاوه یو فاټا ستاسو دا کړو مته چې کوم د خبرو کتن دی دا اورال فاټا د پاره دی کنه دا اری جنسي د پاره ځان لزان له جوړي نه جی دا د نوم نه دې پته لګي چې ال فاټا سټوډنټ فارم
فاټا سټوډنټ اورګنایزیشن صرف لیډ کوي مختلف ایجنسیانو لکه وسله باډا سټوډنټ با جوړ ستا لوخته د مکمل فاټا د حقوقو د پاره جوړی دي زمونږ په اسلام آباد کې کوم یونیورسيټیز دي یا په پنجاب کې کوم یونیورسيټیز دي بلکې زه خو بده وم چې زمونږ په ټولو پروینسز کې ټولو یونیورسيټیانو دي په ټولو یونیورسيټیانو کې د فاټا زمونږ کوم سټوډنټس دي خپل اورګنایزیشن جوړ کړی دي خپل आवाज د چوتې دوه لپاره د خپل حقوقو ته پوسټ لپاره یا چې هغه تل تکم مسایل دغه مسایل د سولوشنز د پاره غو خپل ذمہ وار کسان ټاکلي دي خپل اورګنایزیشن جوړ کړی دي دا ډېر خبره ده او دا د خبرې نشاندهی ده چې زمونږ د فارټ اپ ځوانانو کې یو چینج راغلی دی یو تبدیلی راغلی ده خبرې خو ډېر خوند کوي ډېر ښه پروګرام روان دی خو ټیم چونکه زمونږ سره ډېر مختصر دی په اخیره کې ستاسو کسر ځوانانو لپاره چې کوم سټوډنټان دي داغو لپاره یو میسج ورکړي زه به په اخیره کې دا میسج ورکړم خپل د فارټ ځوانانو لا خپل ینګ جنریشن لا چې ول خو ستاسو ستاینه کوم تاسو لا داد در کوم دا کوم جرګه چې د فاټا یو جرګه چې کوم جوړه شوې ده هغه د قبایلو د حقوقو کوم جنگ روان کړي دي اول خو زه د غوې ستاینه کوم غوې له دا دور کوم غوې له شاباسه ور کوم چې ځوانان را مخ کی شو او د ځوانانو د خپل حق د پوسټ لپاره ودرېدل را مخ کی شو د دین علاوه زه غوې له دا میسج جوړ کوم چې خپل سوچ پوزېټیو ساتي نیگیټیویټي طرف ته مزای موږ ته ډېر زیات مشکلات راځي مخې ته وسم زمنګ چې کوم 3.8 ایجنډا او باقی ریس های کورټ او سپریم کورټ چې کوم یو جوریسډیکشن هغه موږ ته حاصل شوې دی خو د فاټا د کی پی سا مرجر هغه پاتې دی په پروینشل اسمبلی کې زمنګ نمائندګي پاتې ده نو زه غوښته دا وام چې موږ ته به نور رکاوټونه مخې ته راځي خو ان شاء الله موږ به دې رکاوټونه نه ریګو نو موږ به دې حالاتو مقابله کوو موږ به د هر قسم چې موږ ته څونه مشکلات مخې ته راځي موږ به دا غوی مقابله کوو او زمنګ د قبایلو چې کوم حق ته او زمنګ چې کوم رائټس دي ان شاء الله دا رائټس په موږ حاصلو او ان شاء الله فاټا چې کومه ده دا غي روخانه مستقبل چې کوم دی غره روان دي او موږ دا غي انتظار کوو ان شاء الله هغه وخت لري نه دا چې فاټا چې کوم ده هغه به مین سټریم ته راځي ان شاء الله د خیر ډیر مننه سکندر زیب خان تاسو موږ لري قیمتي وخت راکو او ډیر خوندوري خبرې مو کړې نو یو جهان مننه ستاسو ډیر مننه جی ګرانو کتونکو دا زمونږ د نننۍ ورځې پروګرام سکندر زیب خان زمو سره په دې پروګرام کې ملمو د بل یو خوندور پروګرام پورې ما سلیم الله لاره کې اجازه د الله فامان يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا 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 لا يا لا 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 يا لا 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 يا